وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ټول خیرونو کې اعلی د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ چی مدینہ منورہ میں یو نظر لیدلے نمی بالخکلی یو حسین داسی منظر لیدلے نمی بالخکلی یو حسین داسی منظر لیدلے خرما قسم دیر زیبا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ټول خیرونو کې اعلی د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ د سیل د پارا سو پیور پاسو کمر کی تدرمے د دنیا دنگو دنگو غرنو نزاری تدرمے د سیل د پارا سو پیور پاسو کمر کی تدرمے د دنیا دنگو دنگو غرنو نزاری تدرمے د دنیا دنگو دنگو غرنو نزاری تدرمے د ہما واڑو خوشنما د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ټول خیرونو کې اعلی د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ چرتا پجوان ورش یو زلے مدینہ گورا د پاک اللہ د رحمتونو خزانہ گورا د پاک اللہ د رحمتونو خزانہ گورا ورکڑی رب ډیرا خلا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ټول خیرونو کې اعلی د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ابصار پخپلا مدینہ منورہ لیدلے ابصار پخپلا مدینہ منورہ لیدلے زکیستا یمائی حسن نظارہ لیدلے زکیستا یمائی حسن نظارہ لیدلے دمرا خواگاز کا پما د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ ټول خیرونو کې اعلی د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ زار مدینہ
وطن زمون خکلی آقا د مدینہ مدینہ. کلام د ابصار مروت صاحب، आवाज دراج محمد हमदर्द और रिकॉर्डिंग हमदर्द स्टूडियो शवेड़ा. मोबाइल नंबर दे 0393 63 197. वस्सलाम.